بنور الله إله قادر بر يطيب بذكره العمر إله قادر بر. بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد نړیوال رادیو ټلویزیون درنو لیدونکو او د دینی لارښوونې د خبرونې مینوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خپل خبرونې سره اوسئ. قدرمن لیدونکو همداسې به زموږ خبرونه تاسو په ژوندۍ بڼه ګورئ او زموږ د نننۍ خبرونې موضوع ده اسلام او تصوف. قدرمن لیدونکو له دې به خبر شئ چې تصوف څه شی دی، د ثبوت دلایل یې څه دي. ا د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره خوشبختانه نن بیا هم الحاج مفتی شمس الرحمن فروتن صاحب را سره ده. محترم لیدونکو تاسو هم کولای شئ چې د خپل خبرونی سره اړیکه ونیسئ او د خپل پوښتنو جواب له قدرمن مفتی صاحب څخه ترلاسه کړئ. مفتی صاحب تاسو ته خراج لاس هم ستړي مو شي هر کله راشي خیر او سیمانانه. مفتی صاحب دا چې موضوع مو اسلام او تصوف ته ځانګړې شوې ده، راځو دې ته په سر کې په دې رڼا واچوي چې د اسلامي شریعت له مخې تصوف څه ته وایي. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام. تصوف او تزكيه نفس دا دوره هغه اصطلاحات دي چې کدي اسلامي شريعت له نظر دا مطالعه شي په حقیقت کې دواړه یو شی ته راجع کیږي. تر قرن دریمه پورې تصوف په نامه د تزکیه نفس او همدارنګه په نامه د احسان مشهور و. بیا دریم قرن دیخوا په نامه د تصوف مسما شو. خو به هر حال د اسلامي شریعت له نظر تزکیه نفس، احسان او تصوف په اصطلاح کې عبارت الخروج من كل خلق دنی و الدخول في كل خلق سنی. بله، دا یو تعریف دی چې امام قشیری رحمه الله په الرساله القشیریه کې کړی دی. چې تصوف عبارت دی د دینه چې انسان د دنی او رزیله اخلاق و نازان و باسی او پو سنی دی سنت رسول الله مطابق پو اخلاق و که زان داخل کی. بله، دا یو تعریف. بل تعریف داده چه التصوف هو تطهیر النفس من رزائل و تزیون النفس بالفضائل. تصوف عبارت دی چه انسان خپل نفس د رذایل و بد اخلاقیان و او نور و باطنی امراض و سخه لکه کدورت و بغض و عداوت او داس نور و سخه پاکی او پو فضایل و سره مزین که لکه اخلاق، بالاخره خکردار، صبر، شکر، الله خواهد رجوع او توجه کول او داس نور. او دریم تعریف داده چې تصوف او تزکیه نفس عبارت دی د دینه چې یو انسان د قرآن او سنت مطابق د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د تربیه د اصول مطابق ځان عیار کی. یعنی د رسول الله صلی الله علیه و سلم په مکتب کې، په مدرسه کې، په دین، په سنت او احادیثو کې چې څوک ځان یعنی عیار او برابر کی، نو دغه عمل ته تصوف وایي. هغه کس چې په دغه مکتب کې تربیه شوی دی هغه ته صوفي واقعي ویل کیږي. ډیره مننه مفتي صاحب. دا چې تاسو پې کافي رڼا واچوله، خو راځو دې ته چې آیا تصوف لپاره کومه طریقه ځانګړې شوې ده په شریعت کې؟ بله، تصوف کله چې مونږ داسې معنا کړه چې تطهیر النفس من الرذائل و تزیینها بالفضائل، چې نفس د رذایلو نه پاکه او د او په فضایلو باندې مزین او ښایسته شي، نو په دې معنا د
صوفی توب لپاره او دا چې یو کس واقعا د تصوف په چوکاټ کې داخل شي، یوازانه لاره په قرآن عظیم و شان باندې عمل، په سنت رسول الله باندې عمل، او د ټولو گناهونو او بدعاتو او خرافاتو څخه ځان ساتنه ده. لهذا د تصوف لپاره اصل قرآن حدیث دی. تصوف لپاره قول صحابی، اصل قول صحابی ده. تصوف لپاره اصل اجماع او قیاس ده، ځکه چې تصوف ده یو جز شریعت ده. یعنی اسلامی شریعت جامع دین ده. په اسلامی شریعت کې اخلاق شته، حقوق فامیل شته، روابط بین الملل شته، اقتصاد اسلامی شته، او همدارنګه روابط لخبل نفس لالله لمخلوق سرشته، او تسکیه نفس همشته. او کله چې مونږ تصوف وایو، دغه تصوف لپاره باید منبع او دلیل قرآن و حدیث وي. بله. لهذا که یو کس داسې وایي چې زه صوفیم، زه عالم نیم، یا زه په طریقه کې یم نو مولانو سره زما کار، دا غلط وایي. ځکه چې په طریقه کې د طریقه د چا طریقه ده؟ که دی الله او دی رسول الله طریقه وی، دی الله او دی رسول الله دی طریقه لپاره منبع او دلیل قرآن حدیث دی. بله. او که دا طریقه تی وای چه خه طریقه ده، پی دی که زی الله تا رسیده شم، خو پا قرآن او احادیثو که دی دغه طریقه لپاره دلیل او هم دارنگا منبع نوی، نو دا طریقه مردود دی. نبی صلی الله علیه و سلم پا روایت دی، امنا ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایی چه من احدث فی امرنا هازا ما لیس منه فهو ردن. سوک چه زمون پا دین که داسی او شای پیدا که چه اغا دی دین دی جمله سخنه فهو ردن. لحاظا هغا تصوف، هغا صوفی توب، هغا تسکیه چه دی زان یو شخص بجور کرده وی، یو دل بجور کرده وی، یو پیر صاحب بجور کرده وی، یا و قوم بجور کرده وی، چه دی دل پاره پا قرآن و حدیث که دلیل او منبع وجود نلری، نو دی رسول الله دی خبر مطابق رد دی، مردود دی، قابل دی عمل ندی، دی توای بدعت. مفتی سب دا چه؟ کلو بدعت دلال و کلو دلالت فی النار. دا چه وقت چه هر سب قرآن و حدیث که نبی رد مردود؟ دلتا و سنگا کی دیشی چی یو مسلمان صوفی و سیگی کم عداب پا پام که ونی سی، کم عمال تر سرکی؟ او مفتی صاحب یو خبر دلتا بلم چی دغا چانا چی صوفی جوڑی گی، خو حتما باید یو مخکخ ولری، یو استاز ولری، یو لکه وست چی پتولنه که دی پیر صاحب پنامه چی هر سوگ دی و اغا دوی تلار خوانه کهی. میره بانی پیده که شک نشتا. بله. چی سنگا کولش یو خصوفی جوڑ شد؟ بیام هم اغا خبره ده. بله. قرآن و حدیث بانده عمل کول. خد سنگ کوله شو چه پا قرآن و حدیث بانده عمل بکو، ده قرآن و ده حدیث ده ازدکر لپاره باید استاز زانتا ورتا کن. بله. هم اغا استاز مونگ و تاسه ارتا پیرم ویلش و استازم ویلش و مرشدم ارتا ویلش. بله. لکه زما استاز الحمدلله زی یو پیر نلرم. انشاءالله چه زما پیران ده دو سو نهم زیاد. بله. او دا که منه نده ولی ما پیر فلانی ده زیستا پیر تا ندرزم، غلط ده. طول ده پیران و استازان و رجعه ده رسول الله صلی الله علیه و سلم تکیه، نو استاز کل، مرشد کل، پیر کل رسول الله ده، ده رسول الله نورست و علما ده. بله. و سی او کس چه ممانعت وجود لری، چه قباحت وجود لری چه کل خواسته عالم دینمی پا عین حال که ده خلق و پا اصطلاح مرشد و پیر هم میخود. سنگ پیر داس پیر چه ما اوتا تا قرآن و خیی. بله. داس پیر چه ما اوتا تا حدیث و خیی. داس پیر چه ما اوتا تا ده قرآن و حدیث نه یو ذکر و خیی. بله. یو کس تا وایی چه تی سوایی سلزل سبحان الله و بحمده و سبحان الله العظیم وایا، نطه ده آخرت پا راست که بهترین شای ده را وره ده تانا بل چوک بخشای نوی ده وره. لزل پا نبی علیه الصلاة و السلام باندی درود وایا، نو دی رسول الله شفاعت استا پا برخه که واجب کی. نو امدغ پیری ده، امدغ موریدی ده، امدغ تصوف ده، امدغ حقیقت ده شریعت و حقیقت ده طریقت ده. اما که یو کس دست و ازی پیر سایبم خواه
پیر صاحب مهربانی څنګه زه صوفی ام صوفی تعریف کولای شي تصوف تعریف کولای شي نه جی والا داسې پیران دی چې د غسل په فرایزو باندې هم نه پوهیږي په دعا نه پوهیږي خی ولې پیر یې والا د دې پلار فلانی جان فلانی جان او بیا د هغه نه دې ته میراث پاتې شو څنګه میراث پاتې شو قوم د دې په سر باندې پکړی کیښود نو دا هم صوفی شو حتی ډیر کسان ما داسې لیدلی جناب سیرت سی چې گذشته ډیر خطرناک دی یعنی گذشته حتی په کفر و اسلام که شک دی خو نن سبا پیر طریقت مرشد شریعت دی لحاظا هغه کسان چې لکه څنګه چې علم میراثي نه ده او زه کیدای شي لږ لږ علم زده کړم نو زما اولادونه به وایي چې یاره مونږ درس مرس نه وایو خو مونږ ته به څه شی وایي نه غلط دی لحاظا هغه کسان چې علم ورته زده نه وي او د تصوف واقعي په معنا باندې پوه نه وي دوی ته اجازت نشته چې یو کس د مرید په حیث انتخاب کړي زه تاسو د ما مریدان یاستې چې کله زما خانقاه ته راځي نو ماته به سجده کوي او چې بیرته وځي سجده کوي هل و هل و جذب د رسول الله په مجلس کې څوک هو هو کړی دی بی ادبي کړی دی د رسول الله په مجلس کې داسې وخت شی دی چې څوک ګډیدا کړی وي دومره ستا ایمان قوي شو چې د ابوبکر صدیق نه هم قوي شو هغه تر اوسه ګډیدا نه ده کړی هغه ورباندې جذب نه ده راغلی او په تا باندې دا جذب دا ټول خرافات دی بدعات دی او دا تر اوسه پورې دا ظالمانو د مونږ خلکو ته فریب او دوکا ورکړي ډېره مننه مفتي صاحب دې برخې ته م راځو چې اوسني صوفیان د دوی کړنې اعمال د تصوف سره برابر دي که نه خو اړیکه دی اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم مولوی صاحب علیکم السلام ورو راستړی مشي خبرونه ته مهرباني پوښتنه وکړي نو واده ته د ځان قیمت نه خبرې سم مولوی صاحب سمه ده ستاسو پوښتنه مونږ واخیسته خپرونه ګوره مفتي صاحب راسره دی په دې اړه معلومات درکوي مننه مخې ته مخه مفتي صاحب راځو مخکې م تاسو څه ناڅه اشاره ورته وکړه خو راځو دې ته دا چې هر مسلمان زړه غواړي چې هغه صوفي شي هغه تقوادار شي په شریعت برابر شي خو راځو اوسني صوفیانو ته د دوی کړنې اعمال کیدای شي تاسو هم ډېر لیدلی وي زموږ قدرمنو لیدونکو هم لیدلی وي آیا دا د هغه تصوف چې کوم شریعتي لارښوونه کوي اسلامي لارښوونه کوي د هغې سره برابر دي که نه ځینې برابر دي ځینې برابر نه دي اول دا ده چې یو کس که داسې وایي چې یاره زه د قرآن و حدیث و احادیث رسول الله نه یعنی صحیح استفاده نشم کولی او بالاخره خپل هدف و مطلب ته نشم رسیدی نو زه ځم خانقاه ته دا کفر دی ځکه کفر دی چې دی په دې عقیده چې قرآن و حدیث و عالم دین ته نه کینی او ځي خانقاه ته دا په دې معنا ده چې یعنی قرآن و حدیث نعوذ بالله ناقص دی پاتې شو که یو کس وایي زه صوفی یم خب پیر دی څوک ده فلانی عالم ده فلانی شخص ده اما شخص عالم بالقرآن والحدیث دی شخص خپله اعمال و کردار جور دی شخص خپله په جماعت باندې پابند دی شخص خپله زنانه و تلاس نور کوي لحاظه خدای دې راوله خ تا د هغه شخص نه چی شی زده کړه که چیرې هغه اوراد و وظایف چې کوم د پیر له خوانه د هغه مرید ته ښودل کیږي وظیفه ورته ورکول کیږي د رسول الله د سنت سره موافق وي نو خدای در اوله د دغسې پیرانو زه هم یو مرید یم بله اما که داسې وي چې شخص خپله بیچاره پوه نه وي یا دغه مریدانو ته اوس ډېر کسان دی ځینې خانقاګانو ته ځي زه پوښتنه کوم چې تاسې راشئ څه شی وایي هلته چې زه وای نه مونږ ته پیر صاحب ویلي دی چې دا وظیفه به چا ته ونه وایي بیا یوه زړه ښځه و یوه ورځ دینه می پختنه وکړه مال تا ته چی شی خودلی دی هغه عمده از کار چی شی دی وای زه چې هلته ورغلم نو پیر صاحب نو دغه زما صادر یې ونیول داسې او یو طرف د صادر ما سره و یو طرف پیر صاحب سره و بله. او پیر ما ته ویل چې یا آدم صفی الله ابراهیم خلیل الله موسی کلیم الله عیسی روح الله
خا مال بیانو سه وای بس ما ته ول چې د هر ما کومز د مونک له پروا نه لري خو ټول ورځ دا و چې ادم صفی الله ابراهیم خلیل الله نو دا څه و در دوی اسکارو دا خو ذکر نه دی د خدای باندې خو اخبار ده خبر ده چې ادم صفی الله یا زینی خا نور څه ویل نور وای د خپل سندر ویل هغه د درد دندان سندر نه ده او مونږ ول چې هو ما هو وینه هو یا الله الله دا خو ذکر نشو الله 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 دا لا ستاپ ملاوه ستاپ سروه ستاپ بخوه چه ته هغه ذکر وای چې الله حی قیوم سبحان الله الحمدلله عجیبه دا ده چې مونږ سبحان الله څومره غنی دین لرو تصوف پکشته تزکیه نفس پکشته او همدارنګه اقتصاد پکشته بیا هم خرافات و بدعات ته زو دا ته تاسف زایده ډیره مننه مفتی صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم و رحمت الله وعلیکم السلام و رحمت الله ورو راستړی مو شیخ پرونه ته مهرباني پښتنه وکړي مننه کوم ودان چې ګډینه مې جلال آباد سره تاسو سره وړي کېنه مهرباني ورور مې ذکر نه مې دا پښتنه ده چې دا بازي ورونه په یو داسې کې دي خصه کې مخسته باندې مسه کوي او بدی باندې تشریح را کې چې دا سې وینځل څنګه دی او مسه کول څنګه دی جناب مولوی صاحب په او داسه کې یعنی خپل لوڅوي چې مسه کوي نه نه او لوڅه او وینځل او د مسه کولو په اړه دا په دې اړه باندې تشریح را سمه ده ستاسو پښتنه مونږ وخت خبرونه غوره مفتي صاحب را سره دی په دې اړه معلومات درکې مخته مخه مفتي صاحب راځو یو بلې موضوع ته دا چې بعضي صوفیان ما هم لیدلې دسي کې د شتاسو ملیدلې کې د شلیدونکو هم لیدلې وي هغه به د سي داوي کوي د کشف داوي کوي چې موږ یو څه معلومات موږ کشفول شو هغه پټ شین چې عام مسلمانان په هغه نه پويږي او نه کشفول شي د بشریت کې د په اړه کومه خبره شته کنه کشف او زيني شایان د خېټ نویل دا غیب دی او دی غیب کلید یوازې او یوازې الله سبحانه و تعالی سره دی او په غیب باندې رسول الله هم نه پویږي تاسو ګوري سوره منافقون کې سوره منافقون کې نو ځینې منافقین انصار ته ویل وای تاسو په مهاجرینو باندې مصرفونه کې انفاقونه کې دا خبر از زید ابن ابی الارقم واورد زید ابن ابی الارقم لارد چاتویل خپل ترتا وای دا منافقین مونږ ته وای چې تاسو په مهاجرونو باندې مصرف و نکی نو نبی علیه الصلاۃ والسلام ټول راوغختل منافقین هم تم ویل چې راشه تاسو دا خبره کړی دی نو منافقین ول چې قسم په الله چې مونږ دا خبره نه ده کړی نو رسول صلی الله علیه وسلم زید ابن ابی الارقم ته ویل چې دوی خو ډیر زیات دی قسم و قرآن هم که وی لحاظا ته دروغگویی دروغزنیه زید ابن ابی الارقم دیر خفش و رسته آیه مبارکه نازل شد چه اذا جا اکل منافقون کل چه تات منافقین رالل او دوی گواهی ورکل چه ته رسول الله دو دوی خبر ممنه والله یشهد و الله گواهی ورکوی چه انهم لکاذبون دوی دروغجنان دی دنه واضحه خبر ادا چې رسول الله هم په غیب نه پویدل که په غیب پویدل خو د منافقین واقعا ویل چې تاسو په مسلمانان مصرف نه کی زید ابن ابی الارقم ریخته ویل خو رسول الله چې نه چون په غیب نه پویدل دا چې دوی غیب وایي د دوه حالت نه خالی نه ده یا دا چې په دوی باندې وحی راځي یا دا چې د دوی مقام د رسول الله نه نعوذ بالله او چد دی او دوه غلط دی نه په دوی وحی راځي او نه د دوی مقام د پیغمبر نه وچده ځکه چې پیغمبر په غیب نه پوهیږي خو هیڅوک هم نه پوهیږي دا ټول خرافات دی عوام فریبی ده دوکه ورکول دی او د دغه مشکلات یوازنی د حل لاره دا ده چې زموږ علمای کرام په مساجدو کې مدارسو کې عام خلکو ته د رسنیو له لارو نه د قرآن پیام ورسوي ځکه ښه صوفي شه خو ښه صوفي شه ښه مرشد شه دی قرآن و حدیث مطابق خمرشد شد اما بدعتی نشه خرافاتی نشه جذباتی نشه چه در طول پو اسلام که زای نه دیر مندنه مفتی صاحب بیا هم اری کل رو السلام علیکم و رحمت الله السلام علیکم خیلی جوری رو رستره مشه دا غاق دی لک تیت دیا که لک پتیز خبره او که میره بانی مرحبا نی رو پختنه او که زلک پختنه را مولی شد زلک وسوسیم
چې کله کلمه وایم نو زړه ته وایي دا دې سمه ونه ویله. بیا زه خپله ورځ کلمه وایم چونکې زه متعلم یم، باید خپل درسونه هم مخته بوځم. نو ما یو ټیم ورته ځانګړی کړی دی چې د سهار او د ماسخوتن لمانځه وروسته به کلمه وایم، نورو کې نه وایم، ځکه چې وسوسه کېږم. نو د مولي صاحب نه مې دا پوښتنه ده، نو په دې کار کې ګناهګارېږم نه. دغه سار او ماخام چې کلمه وایي یو ځلې وایي که نه ډېر ذکر ذکر کوي؟ نه یو ځلې وایم، چې ډېرې وایم بیا ذکر کوم چې دا دې غلطه وویل سمه دې ونه ویله. بیا څله ورځ کلمه وایم کتابونه مې پاتې وي. سمه ده، ستاسو پوښتنه مو واخیستله. خپرونه ګوره، مفتي صاحب راسره دی، په دې اړه معلومات درکوي. مخې ته مو ښه کور مودن. مفتي صاحب راځو، دا خو د کشف برخه وه چې تاسو پرې رڼا واچوله. قدرمن لیدونکو ته راځو دې ته چې د بیعت مسله په دې کې ډېره مهمه وي. دغه له پیر صاحب څخه بیعت کول څومره شرعي بڼه لري؟ دوه ډول بیعت دی. یو دا ده چې کله مسلمان لا اله الا الله محمد رسول الله وایي، دا الله او له رسول الله سره بیعت وکړه، ګناه نه کوي، فحشا نه کوي، زنا نه کوي، او د الله سبحانه و تعالی په طاعات او عباداتو باندې پابندي کوي. ډیره مننه مفتي صاحب، که دې خوښي دویمې برخې ته هم راځو، خو اوس د لنډې دمې وخت دی، ورځو دمه لرو. قدرمن لیدونکو، لنډه دمه لرو، بیا هم چیرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. بنور الله إله قادر بر يطيب بذكره العمر. إله قادر بر خوږو لیدونکو، بیا هم خپرونې ته ښه راغلئ. مفتي صاحب، مخکې پوښتنه په بیعت کې وه، خو خیر لږ د لیدونکو پوښتنو ته هم راځو که ډېر منتظر هم پاتې شي، بیا هم خپلې موضوع ته به هغې نه وروسته راوګرځو. وحدت الله ورو پوښتنه دا وه، وایي ښځه چې د مېړه له اجازې پرته له کوره وځي، یو چا کره ځي، بازار ته وځي، ډاکټر ته ځي، څنګه د شرط له مخې؟ که خاوند ورته عمومي اجازات کړی وي چې کله اشد ضرورت شي نو لاړ شي، اما که اشد ضرورت نه وي او خاوند اجازت نه وي کړی، لکه چیرته میلمستیا ته ځي، بازار و مارکیټ ته ځي، نو که ښځه بغیر د خاوند اجازه نه وځي ګناهګاره ده. حتی په دغه ځای کې په بل روایت کې راځي چې د فرښتو له خوا نه په دې باندې لعنتونه. ډیره مننه مفتي صاحب. اما که اشد ضرورت وي، خاوند اجازت نه دی کړی، لیکن دا مریضه ده، که مریض ته لاړه نه سي نو مړه کېږي، نو بیا کولی شي چې لاړه شي. ډیره مننه مفتي صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. مولوی صاحب خیر؟ خیرت دی، خوشحاله اوسې. ورور ته هم ستړی مشي، څوک له کوم ځایه؟ بشر د کوی څخه خبرې کوم. مولوی صاحب، زما دغه پوښتنه وه، ما اندازني خپرونه که لږ ذره وخت لږ ډېر ورکوي، ورته ډېر کم وخت ورکوي. سمه ده وروره، نور به هم کوشش وکړو چې زیاتې شي، خو اوس هم ماشاءالله په ټوله اونۍ کې له شنبې نیولې او تر پان شنبې پورې په ژوندۍ بڼه تاسو ګورئ. ډیره مننه چې تاسو دومره مینوال استئ، له تاسو ډیره مننه. ستاسو غږ زموږ چارواکي اوري او موږ به هم ورته ورسو. ډیره مننه. مخې ته مخه سیف الدین ورور له ننګرهار اړیکه نیولې وه، او پوښتنه یې دا وه وایي په اوداسه کې په خپه مسه کول او وینځل څومره ضرور دي؟ فرض دی. الله سبحانه و تعالی په سوره بقره کې فرمایي: يا ايها الذين امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. كخپلو سوي ماسي پخپاک کښ سوي نوي او موزه پخپاک شوي نوي، نو بیا فرض چې خپا ومنځل شي. کڅو کې ماسک نو او داسې ونه شو د اهل سنت والجماعت له نظره. او بل خبر داده چې نبی صلی الله علیه و سلم فرمای: ویل للاعقاب من النار. عذاب وی دوزخ وی اور وی د هغه چال پاره چې دو دوی خپې دغه پونده په اوداسه کې وچ پاتې سي. نو دا واضحه خبره ده چې داسې شدید عذاب د هغه چال پاره چې خپې وچ پاتې سي، نو واضحه ده چې د خپې منزل په هغه کې فرض لازمي. اما که موزه او ماسی وي په اوداسه سره، دا موزه او ماسی اغوستې وي، نو بیا مسح په موزه باندې او مسح په ماسی باندې بیا صحیح ده. ډیره مننه مفتي صاحب. څلور دقیقې لرو او پوښتنه لرو، که په لنډو ورته ځواب ووایي. افسر خان ورور د خوست نه اړیکه نیولې وه، پوښتنه دا وویل: زه ډېر تشویشي موسوسې راته راولېږي، او وایي د کلمې د الله د کلمې طیبه ذکر وایي ډېر نه شم کولی، سهار ماښام وکم، که کله ډېر وکم بیا ویم چې دا دې صحیح ونه ویل او شکوک راته پیدا کېږي. د واسواسي په قصه کې به نه کېږي،
دا لا اله الا الله محمد رسول الله دا د معتقدات څخه دی ټول عمر کې یو ځل ویل فرض دی همو همیشه لا اله الا الله لا اله الا الله دا ذکر دی دا د شیطان د وسوسې په قصه کې بنا کیږي بار بار همیشه یا ایها الذين امنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا د الله سبحانه و تعالی ډیر ډیر ذکرونه کوي خو که تا ته تشویش پیدا کیږي د تشویش په وخت کې به داسې وایي چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا اعوذ بالله من همزات الشیاطین و ای یحضرون دا دعا یا اعوذ بالله خاصان دا بار بار به ووایي انشاءالله چې دغه ستا تشویش به عرفه شي. ډیره مننه فاطمې. پوښتنه دا وایي خاول مې لمونځ نه کوي څه ورسره وکړو؟ بس الله دې هدایت کړي او د دې خور وظیفه دا ده. اول خو مننه کوو د دغسې خویندو څخه چې د خاوند د غم او فکر ورسره دی. داسې ډېر کسان چې نه خپله مونځ کوي نه خاوند دی. په هر حال نو د دې خور وظیفه دا ده چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر ورته بار بار همیشه وکړي. نور ستا مسؤلیت ډېره مننه. د خور بله پوښتنه او مفتي صاحب یوه ښځه ده د شریعت خلاف کارونه کوي او ګناه یې کبیره باندې اخته ده او چې ورته تبلیغ کوم چې دا کارونه ګناه ده او ګناه کبیره ده وای چې ما قسم کړی چې څو پورې ژوندی یم دا به کوم. قسم خو غلط ده. قسم په حرام او ګناه باندې اصلا جواز نه لري. دغلته هم د دې وظیفه دا ده چې امر بالمعروف و نهی عن المنکر ورته وکړي او تشویق یې کړي چې په صحیح توګه لمونځ وکړي. کله چې یو انسان ښه لمونځګزار ورنه جوړ شي بیا دې د ګناه او فحشانه به لرې وي، ځکه الله فرمایي ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنکر. مونځ صحیح لمونځ انسان د ګناه او فحشا او منکراتو نه بچ ساتي. ورور اړیکه نیولې وه. مفتي صاحب پوښتنه دا وه په اجاره یو چا پټی ورکړی هغه هم د مخدراتو لپاره او دغه د اجارې پیسې به بیا په زکات کې ورکوي په ده باندې چې زکات کېږي دا پیسې به په زکات ورکولی شي؟ داسې عمل چې په اصل کې تعامل او کاروبار حرام وي نو په هغه پیسې باندې نه زکات شته نه خیرات شته نه صدقه، بلکې دې مسؤلیت لري چې دغه ټول حرام پیسې د ځان نه لرې کړي او فقیر و مسکین و عام المنفعه ځایونو کې ولګوي. ډېره مننه. مفتي صاحب دا چې یوه دقیقه وخت لرو او د حاجي صاحب وزیر ورور چې زموږ د موضوع په اړه پوښتنه وه، ده وویل چې ډېری علما وایي چې کشف په درې قسمه دی، هغه هم کشف القلوب او کشف القبور او کشف الحال. په دې اړه توضیحات ورکړي. دا ټول د شریعت له نظره جواز نه لري. صرف رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کشف القبور کله کله کیدل، هغه هم د وحی په ذریعه. او اوس مهال عام مسلمانانو ته الهام کیدای شي. الهام عبارت دی لإلقاد الخير في قلب المؤمن. یو انسان په زړه کې یو د ښه کار تصمیم په زړه کې اچول، یا راځه یو دوه رکعت لمونځ وکړو، راځه یو مدرسه جوړ کړو، یا راځه خیر خیر دا الهام دی. اما دا کشف القبور و کشف الحال و کشف ال بله چی ویل کشف القلوب دا غیر پیغمبر نه، هغه هم د وحی له لارې نه. بله، نور مسلمانانو ته یوازې الهام کیږي کومه شرعي بڼه او ثبوت نه لري. ډېره مننه مفتي صاحب د خپرونې د پای شبې دلې. تاسو ډېره مننه کور مودان د شمشاد نړیوال ټلویزیون ډېرو درنو لیدونکو. زموږ د خپرونې وخت هم دومره و. تر بیا انشاءالله تر سبا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې مو په لوی او مهربان رب سپارم. هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ.